آیا دغه خلک چې ووټ او دغه سیاسي خلک ته ورکو دغه د پرې ورکو چې سبو د دې عزت وې د دې پسار تر ترکېری دیش ګونی او تاروشي ساريونه ته ورکړې شې ګونډه پوتېشلې دا یو دی هوري و دیرا او ته پېدو کې به حکومرانونه Kadarmane da road banda da mir mind da zai noste di vele noste di edin pashtana kai tre sarange masara Assalam alaikum zaida habra do che mir po pinzo bajar watli voda se kadire store ta noste desh goni utaroshi sarione ta ever kre shaze gunde potesle e chare je di chada gase bagher yghna ore jerni ulia di che mir ta mari pare ta kho asan milau ke ji khore je khove unsi nu bej lista nie bashta nu dirasta Dira e grona hokra ho paga pele paise da pada diar la sava gonio ho pasata basa dinata verkai. Aher kar dar ter sari e khainde mainde chere loreshi. Nei vado nu dve di nu drei di dire dare panda shoze di. Khoa sharmeshi dire santa shle umish tole uta ve lore imisha mshre mshre shoze di. Da merbani da ushi che pada gunde store she da lishki da dira arziota shi. Da de adel kali e store da pada de barari e kala adel kala da im kala o da stur stur kali di mishta dira nu pashera se ji. Besha zina loreshi کرته دا غاسه و چې میر ساری لاجی به د میجا مزدیرا کا څوی با سامونی تا زمن لاجی ساری لاجی به هغه مونی کا زوشي و به می دیډه نی میجا خیر کار سو کی و چره لوړ شي چاچا داروډ چې دا بند شو دا د دغه وجنا بندا چې دا عوام نه دیرا نی می نه غړای می می نه شینی می می و 17% ټیکس غریب ابره کای او بختواری ابره کای و ډی سی ای سی کمشنر دا الټرټن اوستي دا ایر کنډیشنر تن اوستي دا خپل عیاشی کوي جنوا ته تللی ټوکر راوی بیر لګای دا فاندینا روغل آ فاندینا سوشل چا فاندینا بدو خلک لګولی وا دا غدیا دې مشتا پر پې دوکړی وا دا غریب خلک ته اېدګه دې نشتا دا دل وژمري و دا امام ابو حنیفه صاحب رحمت الله علیه وی چه جب کر شدیو نوی دیگه نماز برام او خلا اما شورا سا اینو سی در کوای دیگه خلق بکر شدیو نستا دا ټول لوانیون شوی دی دا زونا مرای بلا مرای کچر تا چا دا خیال وی چه داوی دا ٹیپک نا اوڑا دی داوی توپو تو فنگ نا اوڑا دی دا دی تسی نا نڑا دی دا یو دی هوړي و دیرا او ته په ایدو کې به حکومرانو نه دا د ښکانی نه دی دا کای نه کای د غړی نه د چینی نه د دیر نه کای نه کای و مندل نشي دا د دغه هغه تجرونه و د دغه اکسټرنل انټرنل تجرونه و د استابلیشمنت دغه غد جوړ دا و د غد جوړ په بنیاد باندې دا لیبل لګیا دو چې دا عوام لټکای و عوام خدای خبر چې د کی ورا سال لټکی عوام نه را برداشت نشي کوي و دا کی سا خولې ان کې رابطه روانه دو کجر ته تو څه سوچ وی د خبره تا دا د څه زوی ته روانه دو چې څه کو ژم دای پوت نشي هر ځای و داله عوام دی ډېر و دا حکومرانون دی نشکي چې یې زله عوام دا برینج وخره دا عوام څه کا بندوای نشي و نه چا بند کړی دی قدرمنه ډیر د افسوس خبره ده چې میر عزت د میر خوای دی میر مای دی د ډیره په سار سی او پروټ سیکشن ای آیا د خلک چې وټ دغه او دغه سیاسي خلک ته ورکو دغه د پرې ورکو چې سبو د دې عزت و د ډیره په سار تا ترکېری و دې و تماشای بند کردا خبره ګوري ډیر د شرم مقام دا ډیر د افسوس مقام دا چې سمرا کتین کی مو ګوري دیڑا خود خرد تا رسی دو چه چا دیو خستل کابل نو دو خو پخپل پیسا چه کلا دیڑا دیه تا رسی نا دیه تا ملاویری نا نو ده انتظامیا دا خواست لگیا دو چه دای غریب آوام تا دیڑا نشی را سوای نو دا دی ده دزار و رات نشتا لحاظا دیڑا داو تا زیوتا کو پا گونده پا انتبنده چه گونده آوام تا
میلاو شی او تساوکا دا یاکو فی الحال چې کیمه ډیره ریټ چلېږي دا د عوام دیو هوستل نه بار دو لہذا انتظامیانه مش گزارش کای چې په دغه غور او فکر وکړو د عوامي تدارېلیف میلاو کو چې عوامي دینه خواږه خپل کارکردګي دا پیش کو د سره مشته نه اجازه غوړي سره کیمرامن دوست علی خان پاکستان زندہ باد.